نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سورة الاعراف پارا نمبر 8 رکو نمبر 4 آیت نمبر 32 خلاصه در رکو پس داغینا لفظی ترجمه دغه مشرکینو با کله طواف کوو په بربندوي کوو کپڑے استعمال اول دا به حرام ګڼل خوراک به نه کوو خوراک کولو ته به حرام وایا اے محبوبا پختنه وکړه د دوینا چې چا در باندې دا حرام کړی دي رب العالمین خو دغه کپڑے زینت ګرځولې دي دغه خوراک حلال ګرځولې دي بلکې د عورت پټولو د پاره دغه کپڑے فرض دي د ژوندۍ پاتې کېدو د پاره دغه خوراک ضروری دي راشه چې موږ درته وخایو رب العالمین زنا لواطت فحاشی ټول گناهونه ظلم شرک او دروغ دای حرام کړی دي او څوک چې پدې کې مبتلا وي دا د ټول نه لوی ظالم دی او داسې خلق هغه مستحق د جهنم دی او همیشه د پارودوی په جهنم او دوزخ کې پاتې کیږي او دغه خلق با په قیامت کې او په جهنم کې په یو بل باندې لعنت وایي د یو بل د عذاب د زیاتې دو د پاره با د رب العالمین نه غوښتنه کوي ایمان والا تقوا والا الله والا خلق دا داسې خولي خلق دی خولي صفاتونو والا جدي چې دا مستحق د جنت دی دوی به د هر قسم گبراهٹ د هر قسم یری د هر قسم پریشانی نه محفوظ وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل تورتو اے حبیب صلی الله علیه وسلم من حرم چا حرام کړی دی زینت الله خایست د الله جامع کومه چې الله ستاسو د پاره پیدا کړی دی التي هغ اخرجا چې پیدا کړی دی لعباده د پاره د بندگانو خپلو د ټولو انسانانو د پاره کپڑے پیدا کړی دی او په دغه کپړو کې د غوی د پاره خلا د زینت دی خایس دی او طیبات او پاکیزه شذنا من الرزق د رزقنا پاک شذنا رب العالمین د دوی د پاره حلال کړی دی پس بنیاد ورته تاسو حرام وای قل تورته وای اے حبیب صلی الله علیه وسلم هي دادی للذین د پاره د هغه کسانو امنو چې ایمان راوړل دي فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې خالصا یوم القیامه او خالص بوي د پاره د مؤمنانو په ورځ د قیامت او په دنیا کې چې تاسو ته کوم ملوي کی دا د مؤمنانو مسلمانانو د وجنت چې تاسو دا غوي سره ګډ وډ پاتې کیږئ کذالک هم دغه شانتی نفصل الآیات په تفصیل سره بیانو من آیاتنا احکام لقوم د پاره د هغه خلق او هغه قوم يعلمون چې هغه پوهیږي علم لري پوه لري قل تورته اے حبیب صلی الله علیه وسلم انما بشکا حرم حرام کړی دی رب زما څه شیونه حرام کړی الفواحش د بی حیايي کارونه خبري لک زنا لواتت او داس نور بی حیايي خبري کارونه ما هغه ظهرا چې ښکار منها د دین او ما هغه بطنا چې پټ دی ټول والاثم او گناه هر قسم والبغي او ظلم بغیر الحق فنا حق سرا فنا حق باندې زیاته کول ظلم کول وان تشركوا او دا چې شریک کړی تاسو بالله ذا الله سره ما هغه سره لم ينزل جندير لګلی الله به په هغه باندې سلطانا سدلی وان تقولوا او دا چې وای تاسو علی الله په الله باندې ما هغه خبره لا تعلمون چې تاسو پرې نه پوهیږئ چې تاسو الله لرا شریک جوړوي دا ټول الله حرام کړی دی راشه د دین ځان بچ کړي نو کله چې دوی په دې ګناهونو کې مبتلا دي شرک کفر کې مبتلا دي ظلم زیاتی کې مبتلا دي فحاشی عریانی کې مبتلا دي بیا په عذاب ولې ناراضي نو عذاب زکه ناراضي چې رب العالمین په خپل علم کې د دوی د پاره یو وخت مقرر کړی دی د دوی د ختمېدو د پاره د مرګ د پاره ولکل امه او د پاره د هر یو امت اجل یو وخت مقرر فاذا فظهر کلا جاء راشي اجلهم وقت ابي
دتللو د دنیا نه باغی باندې د عذاب دراتلو لا یستأخرون نو نبا ورستو کېږي ساعتن یو ساعت ولا یستقدمون او نبا مخکی کېږي یا بنی آدم اے اولاد د آدم علیہ الصلوۃ والسلام اے انسانانو اما یاتینکم کچر راغلل تاسو ته رسول پیغمبران منکم استاسنا کله چې الله آدم علیہ الصلوۃ والسلام زمکه ترا کوس کو هغه وخت ور سره دا خبره وشوه چې چاته بيداری وکړه ته هدایت زما هدایت نه مراد پیغمبر هدایت نه مراد کتابو یقصونا چې بیانوي علیکم پتا سبحان دی آیاتنا زما فمن اتقانو چاچ ځان بچکړو د کفر او شرک نه ایمان راوړو واصلح او اصلاح وکړه نیک اعمال وکړه فلا خوف نبوي هیڅ يرى عليهم فدوی باندې فباراد مستقبل کې ولا هم او نبوي دوی يحزنون غم جن کې دن کې والذین هغه کسان کذبوا چې درو جن غني بآیاتنا آیاتنا زمن واستكبروا او تکبر کوي عنها لحقنا دراوړلو د ایمان د منلو د قران نا اولئک هم دغه خلق دغه ناکار صفاتونو والا اصحاب النار اور ولدی اور نه مراد اور د جهنم دی هم دی و فیها پدی کې خالدون همیشه وی داسې کسان د عذاب مستحق دي او لوی ظالم فمن اظلم فسوق دي غټ ظالم لوی ظالم ممن دهغه چانه افترا یجوړوي تړي علی الله فلا باندې کذبا دروغ الله لره شریک دی الله دتا نبوت رسالت نه دی ورکړي قران د الله کتاب کلام نه دی او کذب بیااته یا دروغ جن غنی آیاتنا د الله اولئک دغه کسان ینالهم جرسیږي بضیتا نصیبهم برخی د دوی من الكتاب د کتابنا چې څومره عمر دی هغه په دنیا کې تیر عمر رزق دی د دوی د پاره لیکل شوی دی هغه هم ختم کی حتا تر دی اذا هر کله جاءتهم چراشد ویتا رسولنا ملائک زمان روح یو اخلی نوری ورسرا حسی رزی یا صيغه د جمع د پاره تعظیم استعمال شوی ده یتوفونهم چسا اخلی د دوینا قالو نو اوبوای ورتا هغه ملائک اینما چرت دی هغه س کنتم چې وای تاسو تدعونا چرا بلل بتاسو حاجتونو خپلو کې من دون الله سوا د الله نا سشو هغه معبودانی باطلا قالو نو دویب اورتا وای ولو هغه ورکشو عنا زمنا وشهدوا او گواهی بوکړي دوی اقرار بوکړي دوی علی انفسهم فزانو نخبلو باندې انهم چې بشک دوی کانو کافرین کفر کونکی اقرار بوکړي دی خبره چې بالکل من مجرمان یو من د سزا مستحق یو بیا چې کله دوی جهنم ته داخل کړل شي قال ابای رب العالمین دوی ته ادخلوا داخل شي ننوزی تاسو فی امم پا غدلو کی پا خلقو کی قد خلت یدیر شوی دی من قبلکم مخکستاسونا من الجن دبیریانونا والانس او د انسانانونا فی النار پا اور د جہنم کی اغم مجرمان او تاسو مجرمان اغم د عذاب مستحق او تاسو د عذاب مستحق یوزے کی بوس پاتی کی گئی کلما هر کلا دخلت چی داخل شي امتون یوڈلا لعنت اختها نلعنت بوائی دزان پشان پا بلڈلی چی اللہ دی تباہ کا اغب دویتو چی اللہ دی تاسو تباہ کی حتی تردی اذا دارکو کلچی راجم شدوی فیہا بدیکی یعنی پا اور کی جمیعن طور قالت ابوائی اخراهم رستنی ڈلا ددوی تابدار منن کی لئولاهم رنبنی ڈلی پبارکی چکم متبوعینو مشرانو گمراہ کون کیو سبوئی ربنا اے رب زمنگا اولائی دی خلقو اضلونا من گمراہ کریو پا دنیا کی
منگ پا دوی پسی روانو، دوی منگ تا دعوت را کڑیو، دوی منگ زان پسی کڑیو. فآتهم نورکڑ دویتا عذابا ضعفا، عذاب دوچن خبر من النار دا اور دا جہنمنا. قال ابوئی رب العالمین لکل ضعف، دا پارا دا ہر یو دوچن عذاب دے ولیکن لا تعلمون لیکن تاسو فہی گئینا. وقالت او ابوئی اولاهم رنبانی دا دوی مشران دا دوی گمراہ کون کی دوی لرا لأخراهم رستنی دلیتا تابداری کون کتا. فما کان لکم پس نشترے ستاسو دا پارا علینا پمنگ بانی من فضل سفزلت، تاسو زمانگ نکم غرخنی. فذوقوا العذابا پس اسکی عذاب لرا بما کنتم تکسبون، ووجہ دہا عمل چی تاسو بکولو.